السلام عليكم. دكتور عبد المدير ست يوم كنت بقول لك اصلا ما احكي على الكومه شيء شايفتي في بنجلور ترى وقت كده تكلم فيه دا حال بدر تسنگ ہوا ہے امگران لیونیا دا حال بدر تسنگ ہوا ہے امگران لیونیا او پزرکی نوسی بھی لپخوان لیونیا دا حال بدر تسنگ ہوا ہے امگران لیونیا او پزرکی نوسی بھی لپخوان لیونیا بس سوکو دا غم دا دنیا گئی دوم را زیاد شوے بس سوکو دا غم دا دنیا گئی دوم را زیاد شوے سوک یو بلی دے نشی پاسانه دیوانه. واه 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 ډیر ډیر ډیر. غزل دې چې ملاله ده تپی او میوان دې په غزل کې. واه ملاله ده تپی او میوان دې په غزل کې. اے خدای مو سن آشنا باندې خوان دې. ملاله دا ټپی دی او میوند په غزل کې خدای ګلسن آشنا باندې خوند په غزل کې دانش صاحب شعر دی چې زه هسې لیونی نه یم چې پیرم غزلې زه هسې لیونی نه یم چې پیرم غزلې دنیا سړی ته ښایي داسې پند دی په غزل کې زه هسې لیونی نه یم چې پیرم غزلې دنیا سړی ته ښایي داسې پند دی په غزل کې او زمونږ په ثقافت کې پکولونه اوشړیږي زمونږ په ثقافت کې پکولونه اوشړیږي یو ستا پکې په غاړه ګولي بند دی په غزل زمونږ په ثقافت کې پکولونه اوشړیږي یو ستا پکې په غاړه ګولي بند دی په غزل کې چې چا پکې د کام د پرمختګ خبره کړې چې چا پکې د کام د پرمختګ خبره کړې نوم ځکه د هغه سړي څرګند دی په غزل کې روښانه یې پښتو کړه او روښانه یې غزل کو روښانه یې پښتو کړه او روښانه یې غزل کو حمزه دی او سائل دی او مومن دی په غزل کې که سایر نه واغسته نو بیا به هم ژوندی یم که سایر نه واغسته نو بیا به هم ژوندی یم غزل دې رانه نه اخلي زما ژوند دی په که سایر نه واغسته نو بیا به هم ژوندی یم غزل دې رانه نه اخلي زما ژوند دی په غزل کې اخري شعر دی چې فاضله یو سړی دی چې بیخي نه قلاري فاضله یو سړی دی چې بیخي نه قلاریږي ما ځکه دی تللی بند په بند دی